السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې د موبایل ګالري مې دا رقم ته ښایسته کړئ. دوستانو که چیرې تاسو دغه اپلیکیشن په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ بیا به تاسو وکولی سئ چې د خپل موبایل د ګالري سټایلونه او ډیزاینونه وربدل کړئ. نو دوستانو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن ده. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړې ده. تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی سئ چې دغه اپلیکیشن له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو که چیرې تاسو ویډیو لایک کړی نه وي مهرباني د سره وکړئ زموږ ویډیو لایک کړئ او د هغه رقم یې له خپلو ملګرو سره شیر کړئ. او که چیرې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني سره وکړئ په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د هغه رقم ورسره په دغه ګنټۍ نشان باندې لازمي کلیک وکړئ چې تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو دوستانو که چیرته غواړئ چې د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د دې اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړې ده. نو دوستانو تاسو په دغه ټایټل باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ټایټل باندې کلیک وکړئ لاندې به تاسو راسئ دلته به ما تاسو ته اپس لینک لیکلی وي. تاسو به د اپس لینک باندې کلیک وکړئ او تاسو به هغه اپلیکیشن ډېر په اسانه طریقه سره له هغې ځای څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. نو دوستانو کله چې تاسو د اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ د هغه رقم به تاسو راسئ په هغه اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ او هغه به خلاص کړئ. کله چې دوستانو هغه تاسو خلاص کړئ د هغه رقم کوم پرمیشنات چې له تاسو څخه غواړي دغه به ټول تاسو الاو کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو هغه ټول پرمیشنات تاسو الاو کړئ ګور دوستانو دغه ټول ډیزاینونه دي. اوس که تاسو غواړئ چې په هر ډیزاین کې د خپل موبایل ګیلري استعمال کړئ تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره استعمالولی سئ. ګوره دوستانو دغه ټول ډیزاینونه دي. اوس که تاسو غواړئ چې هر ډیزاین باندې ولګوئ صرف به دوستانو تاسو په دا 3D باندې کلیک کوئ. کله چې تاسو په 3D باندې کلیک وکړئ هغه ډیزاین به بدلیږي. نو ګور دوستانو زه دا بل ډیزاین ورکوم دا بیا بل ډیزاین سو. اوس که تاسو غواړئ چې هر ډیزاین ورکړئ او په هر ډیزاین کې د خپل موبایل ګیلري وګورئ تاسو یې ډېر په اسانه طریقه سره کتلی سئ. دوستانو تاسو کتلی سئ چې بیخي زیات او بیخي ښایسته ډیزاینونه پکې دي. 3D ډیزاینونه دي. که تاسو غواړئ چې هر یو وګورئ او په هر یو باندې هغه سټایل اپلای کړئ تاسو یې اپلای کولی سئ. نو دوستانو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن ده. باید ټول یې په خپل موبایل کې خامخا انسټال کړئ. نو دوستانو که مې ویډیو خوښ سوي ویډیو خامخا سره لایک کړئ له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو ملاویږو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.